دغه د پنجشیریانو کمربند دی چې ماخوستن پر درې بجې باندې مات شو. مجاہدین ونن الحمدللہ ٹول دا حکومت سنگرونه ونیول شو او مخامخ درچ ملمیږي دغه بس پنجشیر اوغه ټانګان وز د مجاهدینو له ورکشته شوي دي او هلته لوړه هم ورته ولاړ دي ټانګان د مجاهدینو. الحمدلله ثم الحمدلله مجاهدین مخ پر وړاندې روان دي. دغه د دښمن چې الحمدلله پرون پر درې بجې د مجاهدینو لاسته ولوېدې. دغه ټوله د دوی خزې وې.